که ته غواړې کمپیوټر ساینس، آی ټي او یا هم د ای آی تخنیکي اړخ زده کړې، نو یو اساسي شرط دا دی چې ته باید د کمپیوټر ساینس په اساساتو سم صحیح پوهې. نو د دې لپاره مې په ځیرکتیا کې د کمپیوټر ساینس اساساتو شپږ میاشتنی کورس جوړ کړی. د دې کورس په ختمېدو به ستا څو مشکلات حل سي. یو خو به ستا څخه په اسانه په کمپیوټر ساینس کې لاره نه ورکېږي، بل چې د فانډامنټل اساسات زده کړه کمپیوټر ساینس کې د نوي موضوع زده کول خورا ډېر اسانه کېږي، یا به په روزمره ژوند کې ستا سره کومک کوي چې هغه روزمره مشکلات ټوله حل کړي، او یا په عموم کې د نتورک، سایبر سیکیورټي، ای آی، پایتون او لینکس هغه اساسات زده کړي چې په پوه سي چې څنګه کار کوي. د کورس د شروع کېدو لپاره د ځیرکتیا ویب سایټ ته راځو. ویب سایټ پر راتګ سره یې ضروري ده چې تاسې باید یو اکاونټ په ویب سایټ کې جوړ کړئ. په ساین اپ باندې کلیک کوو. په ساین اپ کې که چیرې بیا تاسې د ګوګل جیمیل اکاونټ لرئ، پر هغه باندې کلیک کوئ، او که یې نه لرئ فل نیم و ایمیل ادرس پاسورډ ورکوئ او اکاونټ جوړوئ. که چیرې بیا ګوګل اکاونټ لرئ، هغه بهتره ده چې کلیک به وکړئ او خپل اکاونټ باندې ورته لاګین سئ. اوس چې کله په اکاونټ ورته لاګین سولئ، څو لارو څخه کولی سئ درس شروع کړئ. یو که چیرې په ټکنالوژي باندې کلیک وکړئ، اتومات هغه کورسونه درته راړي ټکنالوژي اړوند دي. هغه اساسي کورس چې ده دغه د فرست 6 months of کمپیوټر ساینس ده. او یا هم که چیرې په مین صفحه کې یاست، دلته کلیک وکړئ، د 6 months of کمپیوټر ساینس باندې کلیک وکړئ، اتومات مو دلته راولي. کورس شروع کېدو لپاره کلیک پر کوئ او دلته د کورس اړوند ټول معلومات درکړي چې که چیرې ته دا کورس ختم کړې، ته کوم شان زده کوې. کورس د میاشتو په اساس ډیزاین شوی، 4 میاشتې ده. هر میاشت خپله د میاشتې پروژه لري، یعنی د هغه کورس په ختمېدو تاسې کولی سئ هغه میاشتنۍ پروژه هم تطبیق کړئ. د دې کورس ډیزاین د ښه تکړه ملګرو او متخصصینو په مشوره ډیزاین شوی. د هرې میاشتې کورس په هفتو او ورځو ویشل شوی. مثلا د اولې میاشتې کورس په 4 هفتو ویشل شوی او هر هفته هغه ورځو باندې ویشل شوی. مثال په ډول که چیرې زه غواړم د سی پی یو ان کلاک سپیډ ټاپک په اړه پوه سم، کله چې زه پر ټاپک باندې کلیک کوم، دلته 5 شنډه خلاصېږي. اول آپشن چې د واچ دس ویډیو ده، کله چې کلیک په دا به د یوټیوب ویډیو اتومات پلی سي. د دې ترشا انګیزه دا وه چې یو خو به ته د موضوع په انګلیسي ژبه هغه د بهترینو استادانو څخه زده کړې، او ترڅنګ به یې ته پوه سئ چې په یوټیوب کې هغه مشهوره یوټیوبران یا یوټیوب چینلونه چې د آی ټي او ټکنالوژي یا ای آی اړوند موضوعات تشریح کوي، هغه به تا ته ټول در معلوم سي. او بیا وروسته په یوټیوب کې څه ویډیوګان تا ته راځي، ریکمنډیشن به ټول د ټکنالوژي اړوند دي. په دوم کې د ډو د ټاسک ده. ډو ټاسک چې ده د هغه موضوع که چیرې ته غواړې په عملي ډول زده کړې یا په پوه سې، د هغه په اړه معلومات درکړي چې ته په اول سټپ کې څه وکړې، دوم کې څه وکړې، دریم کې څه وکړې. په دریمه برخه کې دغه موضوع په ډېر ساده ژبه په پښتو درته تشریح کړي. اکثره کې کیسې هم درته کړي چې موضوع د کیسې په اړه درته تشریح کړي. په ترجمه کې به طبعا مشکلات یې ځکه چې د ای آی په مرسته ترجمه شوې. خو که چیرې بیا تاسې غوښتل چې په دې کې مرسته راسره وکړئ، نو تاسې کولی سئ د فیډباک د لارې ماته ایمیل وکړئ. په 4مه برخه چې دا مهمه برخه ده، یو موضوع څنګه د ای آی په مرسته زده کولی سو. کله چې زه کلیک په وکړم، ماته به یو ای آی پرومپټ راسي. د ای آی پرومپټ په مرسته به زه ټاپک داسې زده کړم چې بیا مې هېڅکله هیر نه سي. مثلا زه دا پرومپټ کاپي کوم، چات جی بي ټي، ډیپ سیک یا هر ای آی ماډل چې دا ورته پیسټ کوم. اوس به دا موضوع ماته داسې تشریح کړي چې آی ټي کې په عملي ډول چیرې استفاده کیږي. په اخر کې بیا ستاسو څخه امتحان هم اخیستل کیږي. د امتحان وروسته بیا موضوع درته په پښتو ژبه تشریح کړي. داسې مثالونه درکړي چې هغه مثالونه تاسې وایئ شاید په اسانه مو بیا هیر نه سي. یعنی د یو موضوع ویل د ای آی په مرسته شاید د 20 څخه تر 30 دقیقو پورې وخت ونیسي. نو که چیرې دغه وخت تاسې په رښتیا هم په تیر کې د یوټیوب ویډیو وګورئ او د ای آی پرومپټ څخه دغه ټاپک زده کړئ، زه په دې باوري یم چې دا موضوع به بیا هېڅکله نه هیرېږي. په اخر کې 5م آپشن چې د سټډي آپشن، که چیرې بیا غواړې ته خپل نوټونه ثبت کړې چې سبا ته راسې بیا وګورئ یا بل ورځ راسې تکرار کړې، ته کولی سې خپل نوټونه هم ثبت کړې. دې ته ورته ته د 2مې ورځې، 3مې ورځې، 4مې ورځې، 5مې ورځې موضوعات ټاکلی سې. که چیرې بیا تاسې ټول ټاپکونه او پروژې ختمې کړئ او په اخر کې اگزام ورکړئ، اگزام 10 سوال څخه 21 سوال حل کړئ، تاسو به سرټیفیکیټ هم درکول کېږي.